जी जी बिल्कुल काकू निकल से पहुँच तुम तो फिक्र मत करो दाव उसमें जिम्मेवारी था ओके ओके अल्लाह हाफिज अल्लाह हाफिज अल्लाह हाफिज जिनका काकू टेलीफोन हो नुसी दर तवाई ले रिंदारी अगर तवाई ले जब दाकूर केवा हम ते शानो चिड़ी रखल मन दोषियाँ रे ओहो शानो यो खो काकू निका हम दहर चासर मस्खरी कवी ओहो खुरजी दावर काकू निका मात द यो डेर मुश्किल का अगर तवाई ली दे था तो सिद हर कार दा वोई हागस ता द पर मुश्किल रिंदारी द फलस्तीन द आजादी द पर खे नदर तो हुए ले या द खे सक हम मुश्किल कार खेरा तो हुए ली दे द खे सक हम मुश्किल कार द खाला द वादा का बिदर तो हुए ली ओहो शावे सब तो सोलियो शार सवे सोलियो शार बस मा कल गरुर न दिखेड़े से मतलब जमा वादा उस दोनों मुश्किल दी बहरहाल काकू निका अलग लिदल दे खुश खड़ाई दे उस दल तो हम रास्ते ची मुझे मुकुरो अलग यानी दरजिया खाला वाद उस पर अलग सर कैश से मतलब मतलब मदादी ची बाहेद दरजिया खाला वाद लखालो सर वैसी रजिया खाला आगे बिल्कुल अलग से दे दखालू पर रकम दे या अगर बहन सम और स्मार्ट वे ओ हो शानो जो दो नजर बाद चंग कवले सम दा खुदेर द सोच और द फिक्र खबर अगर स्ता खबर ठीक ना द सोच कार खुदे खुद फिक्र कार न दे त खबर है द वादा बाद च दे द दुख द गम मलगरी पैदा कीजी ओ हो सो हिस गम न लरम زه د واده بعد خبر درته کوم خاصه هم په واده کولو کې زند نه دی شو خبره خو ستا ټیک ده دا واده اوله میاست د خلک بیا یې چې دا واده د ولیدوني زند وکړي لیکن یو کال بعد دغه خلک حال کوي چې دا واده د ولی زغرد وکړي ولی د جلد بازی وکړله لږ به د ټایم استلی نو خو ډېر وخت وو ته اوس پورې ستا څه عمر دی د واده خو د عمر نه دی زما خو زړه ته نه لویږي چې د خاله واده به څه وي زما هم زړه ته نه څه مطلب مطلب دا دی چې هلک به اوس راشي یا یا زه واده نه کوم کوي به ته نه یې خبره د واده څونې فایدې دي څنګه فایدې دي دا غرنګ فائدې دي مثلا د واده باچ دی نه ته د میړه په پیسو میک اپ اخستلې سي شاپینګ کولې سي بنگله کې اوسېدلې سي مزدوران درته ګرځېدلې سي دا غ فائدې دي خو بهر حال نور بګډین جو بین درته وشي هاي میړه ور خو سرګنۍ پر سر اخستلې سي دو سر جنگولې سي کور بربادولې سي فضول خرچي کولې سي لوشی ماتولای سی جگڑے جوڑولای سی پکلی کی فساد کولای سی نوریم ڈیر ڈیر فائدی دی چلا ما سر اس ٹائم نستا انشاءاللہ بیا و پردے بائیں جس ڈسکس نسر کو اوہو زبا دن نکوم زما یو آئیڈیل دی زبا داغا سر وادا کوم بس تی دالک جواب کی دالک پکتولو موش کم خرچا راج جی کستان ندے خوش نو الک په پټې را شاندار طریقه باندې لکور په سواخلو سمد ټیک دی سید مام خوښ از بل څه دا خو دې څه بد عادت دی سید هر چا په شي کې ولېږي بالکل فارو نیمز ما چای وکی او خدای دې وکی دا وار چې کا کو نک کم هلک راسته ولې دی هغه خو دې روغ او جوړ سلامتی کني دې نه مخ کې خو چې راغلی دی توبه توبه ورنداري اول چې کوم الک راغله دی یا به ګوټ یا به شل یا به په دواړو غژو کونو خدای دی وکي اوس چې کوم الک راسي هغه دی زموږ خاله خوشه کی او زموږ ځان دی دې څخه خلاص کتی و غوړی نو ما به ګوټ رون یا شل ته ورته خلاص غژو وره زه د ګوټ او دوم سره باندې نه کوم زما په خیال چې الک راغی کاکو نک چې کوم راسته ولیو گرین جو بھی نور سے دروازہ کھلا سکا تو سلے ناس دے خلاڑ سا پٹے سا چھ بلاڑ سا یا تکشی نہ مجھ بلاڑ سا شدی شدی زم خواولی بدے د خالام پخلا یو او پزڑے بلئی خدای د خالا د زڑا ارمانن اور پرک راجا راجا
مشر مشر سي مسلم زما مطلب دا کور دی نه یا دا یتیم خانه ده دا شفا خانه ده دا سپتال خانه ده دا ملنگ هوټل دی زما مطلب دا دی چې دا د نومان صاحب کور دی یا دا ستا کور دی نن ته چا کور دی دا نومان صاحب کور دی ولې خیر خو دی بس اسم پښتنه درڅه کول درته د باندې پښتنه وو د باندې نه سړی دلته تاسو راځي راځي او سلامونه درې درې سلامونه درې درې سلام درې وار وعلیکم السلام علیکم جی تاسو تشریف شیش دی چیری حمزه حمزه جی زما مطلب تاسو په صفه کې شنه زه اصل کې د واده په سلسله کې راغلم کاکو جی به تاسو ته ویلی شش ته دا لک پلاری جی زما مطلب تاسو تشریف شیش دی زما استاد څونه زنی احمانګی ده مام داغه سوچ والی چې زه به یو ځای کښینم ته کښینې که موږ د خپل په طریقې کښینو کښینم زما مطلب دا دی زه ستا خدمت په چی شي باندې وکم په ګوټو په سکانو باندې یا په مژکانو باندې جی د ده مطلب دا دی چې د خوراک دپاره چی شي دراوړم خیال کوه چې ډوډۍ رانه وړي صرف چای اغم دود پتی او که بیا ته ضد کوئ نو که بسکوټ او مٹھائی وي بیا خو نو ډېر ښه وي واه واه ماشاءالله کور ډېر ښه کور دی دا تیس خرڅوئ موږ یې پر یتیمانو پر مسکینانو په غریبانانو باندې مفلسانو باندې دا بنگله نه خرڅوئ ستا رنګ د یتیم دی جی جی لما سره نس اګرین جی بنا ورته د پاره شو شای بز ډیر شای ان وراړم ته چې خوره پیزا خوره ویزا خوره یا ست عجب مزران می ساتلې د مالکانو لا مشران اشا تاسو دار او شوی ستاسو نوم څه دی زمانم زمانو خو ادم خان سودایی سودایی نه سودایی نه رندار زمان خیال دی دده ده سودا کارخانه ده یا خدای ده سودا نه سره غل دی په دې د خپل د نامه سره ادم خان سودانی لیکي یا زمان نوم دی ادم خان سودایی ش سودایی صاحب د کوم هلک د پاره چې تاسو راغلي هغه مل ځان سره نه دی راوستلی څه اصل کې زما د پراپرټي په آفیس کې زه د واده والا الکوان ایږدم هغه بیا ولې هغه په دې چې د واده الکوان د حکم تابع وي څه ستاسو څو زامن دي زامن توبه توبه استغفر الله ما خو تر اوسه واده نه دی کړی څه تا تر اوسه واده نه دی کړی اشا دغه ملک واده چې دی هغه ستاسو عزیز او قریب دی یم سایه دی سم دی هغه هغه الک زه په خپل يم څه اصل کې زه نن په بازار کې را روانم یو چا زما جیب وشکوي نو زه په دې د درو ودو خاون ښکارم کني زما واده نست ډیر د افسوس خبره ده دستا عمر څه دی تګ عمر عمرم تی پیژنې عمر خو زما د اکا زوی دی هغه زوی بړې بیا ته پته وته نه کړې دا د مطلب دا دی چې ستاسو عمر سو دی ستاسو ایج سو دی ایج عمر څونه چې زه ښکار ما عمر هغه نه خو دی هغه نه سو نه دا کومه میاشته ده دا اپریل اپریل زه په مارچ کې پیده سم په مارچ کې دغه دې ګرمي ګرمي پیټای زما مطلب دی چای وا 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 ګرمي ګرمي چای ګرمي ګرمي چای میدان چغالی دی رنگ دې مو چغال ته سوې دي یو شیخ بده ورسره راوړي ظالم انو شیخ ته نایاب شی
جی سوکه څه خپل بده په وسو جی خپل د یوه د سنبال کې سوکه نه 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 زه په اصل کې په خوراک او په چاک امختم دا ګرم او سوړ شی فرق نه پریوي دا څنګه خوږی دی اشه دا بره تی د کیلو په حساب راوړی په کم حساب راوړی موږ د پکر په حساب راوړو د ټوک په حساب راوړو خو ته حساب مه وته کو غړپ غړپ جن کوه اصل کې شاپ شاپ زه په خپل چې دی بره په لس لس کیلو راوړم ولې چې دا ارزانه راته پریوځي څه بروم پریوځي نه زما مطلب دا دی چې برم ارزانه وي اشا تاسو دا راوښی چې د کومې کورنۍ سره مو تعلق دی زما د خپل فیملی سره تعلق دی جی جو زما پلار مې کچې بلسو ما ته ډېر مربې را پریښولې د گاجر مربې کد سیب مربې زما مطلب دا دی چې مزګه را پریښولې شه چې ستانه کمر سو تا تیم ځکه در پریښولې او چې زما نه کمر سو ګرده دنیا ما ته پریښولې اشه سوډانی صاحب دار ته وې ستا تعلیم سو دی زما تعلیم دو کیلومتره دی دو کیلومتر هغه یا څنګه دا تعلیم هغه دارنګ دی چې اسکول او زما شکور په څلور کیلومتر فاصله کې وو زه چې به اسکول ته تلم دو کیلومتر بیرته به راوګرځېدم ما ته د تعلیم ضرورت نه و په اصل کې ما د اخبار ویلو دپاره هم یو مزدور ساتلی دی دا دا تاسو زه اوس په کومو خبرې اخته کړم ته اوس ما سره سودا وکړې سودا څه مطلب اصل کې زه مشرقي شرمناک حالک یم زه خپل په خوله څنګه درته ومې چې دا انجلۍ راوبوله انجلۍ پرده کوي انجلۍ پرده کوي یعنی ستې د پردو دکان دی یو ځای نه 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 زما مطلب دی هغه ستر کوي اسه تا واس پردا خړت پړت مخ باندې پدا عمر کې تا واده ولې نه دی کړی زه په اصل کې ماشوم يم خپل د معصوم شرمناک طبيعت له وجې پاتم کني ما بوس درې درې ودونه کړی وای بیبی جی از ما در رضیه خاله ده پاره آغا سړی بالکل خوش نسو امچ نو اچ پردغ زای بیا مچ ناستو کلا پنچر سیکل نو زما خو نه دی خوش آغا درې درې سلامونه والا زما هم نسو خوش رنگ خیگه سره ده انسان ندی گوره چی کاکو نیکا پا دی کسی خوبی ولی دل او تیر واره هم که گرنجبی نتا نوه مش با دیر غط تاوان آخسته وای شانو گوره ای چه وکا دب مخید دی کور پیورا کم و باسا حسی نتی نومان نالمی ورکی او ما خوم نومان تا سو واره وویلی چی ده کاکو نیکا دسترگو اپریشن ور وکا نوز با کاکو نیکا دا روز مخه سلا راست ولی ایدیا مش با زبا دا سوچ پر وکما مش با دا وی ای چی رزیا خالا چه دا بلکل لونی دا منتل دا دا ترا با دای لکور شاد سی زما مطلب و با تشتای سی گرن جو بینا ستا چه مطلب دی زد رنگ لونی مال ماجم آنو ٹیک دی مش بوتای چیز مش خالا ډیر عقل مند ده ما ورې دلی دی چې سړیان چې دی هغه د عقل مند شې سواد نه کی د شایسته شې سره واده کی کاش کی زو شایسته نه وای دا ما ته یی دای به وکو مش به اعلان وکو چې خالا د ډیر عمرو ده د کرنی ده جوبینا په دې کې دا دروغ ویلو څه ضرورت دی دا خو ټولو ته معلومه ده سامد ټیکت صحیح دی درجن اف بندل اف تھینکس
نن لپاره دا کافي ده. زه څه شو خورم هر څه چې پروتو هغه خمه وخورې په اصل کې نن سبا زه په ډایټ یم دا خوراک چاک ما پرې شي دي هغه خپل د کور ما وس پر یاد سول دا ته درې درې سلامونه ولیکې ازه ده څلور څلور سلام کی سوار تا وکای سموز ڈسکسک گڑنجو بینا تی اور تو وکا خبر کم ایوا غن رسیا خالا لس پلوڑ زغ باندی آواز اوری پلوڑ سو فٹلوڑ سلور کپنز کزا ودریشن اصل کی زه پخپله ام اختیم فلول زغ خلق ته خبري نه نه دا مطلب دا دی چې هغه کنه ده هیڅ خبره نه ده زه بیا کوم ټلیفون اپریټر لګوم ا زما خبره واوره هغه چې د نه هغه ګونګي هم ده او ګونګي زه بیا کوم هغه باندې بیا د ګلنار بیګم بدلی وایم ګور ته خدای روی مې درنیولې دي ته دا انکار وکړه چې رضیه ستا نس و خوشه دا ته څه وایې دا خو اوس زما ایریل جوړه سوله دا خو ډېر ښه ښځه ده ولې چې کم گفتار کوي کمې خبرې کوي چالاکي نه لري تیزې خبرې نه کوي دا ډیر شیدار از مرنګ چې خالی به زه خبر ورته کوم دا به خاموش نه است دا هر مشه ته خوښ نه کار ده چې جبنه لري چې خالی نه کړه خبر سوډانی صاحب جی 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 ادم ډول والا خبر دا اسما مطلب ته یې خبر دا ده په ایمان د ته یم دا خبر چې رضیه خالا ته قابل نه بلکې ته لایق نه بلکې هه اغه ستا لایک نه ده اے اے د دربی لیو اغه خو زه د ثواب په خاطر واده ور سره کوم او دا خړ پرت مخ سره چې څوک واده وکي نو الله پاک باغه ته ډیر ثواب نو ورکي امين نو بیا ته داغه سره بغایېږې څنګه اغه خو نه اوري نه وایي سي زبه دا غې د پر ریرسل وکم چې دا ګونګی ده په اغه ډول به زه خپل سره کوم السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مسې لاله کښېنه کښېنه تو سره کښېنه خپل مازغه پوښتنه زه در سلام نو مان ته څنګه دومره زر راغلی ولې به ته ولاړ سم یا اسما مطلب دا السلام علیکم تاسو دا کاکو نیکه راستولې دی د رزیه د رښتې د پاره کاکو نیکه دا کوڼل ګونګی دا یې بونه نس خوښ کار اخته نو تا ته خو ما سو وارل چې د کاکو نیکه د سترګو اپریشن وروکه نو ته خوم بس ګرنجې بنا کی اور څه چای اور تر واخه چای سره یو شی خوره تر از ما په غوجو کې په زور چیغونی وې اخشه ته کوڼل ګونګی نه یا تو په اشاره ولې خبرې کوي دا خو اصل کې ستا خپل خور ګونګی ده دا هغه د پاره مار یرسل کوي دا رقم چې دا به دار نه کوي شانه دا سوي اي هغه مش د تسره مسخره کولې او دا مخه اصل کې مش مسخره کولې تاسو تلنسس شانو تلش سوچ پر وکا نومان لالا د کاکا جی سره دې خبرې د پاره کلی لولای
اوهو خاله ته بالکل ټینشن ماخه لکه زه لالا د راتلو د مخه به موږ دا درې درې سلامونه او وتلې غاښ د کوره وباسو. او شاویزه موږ به دا ورته وایو چې رضیه موږ ورکړګي ده. شانو زه اوس د رنګه ورکړګي نجلۍ معلومېږم. نه بالکل نه، ته خو نجلۍ نه ښکارې. شانو تر اوسه لا زه د واده نه یم، زما عمر لا څه دی؟ ستا عمر د دیرشو زلیش لوړ او د پنځوسو زلیش کم. شانو شانو مسخرې مه کوه، پلیز هیڅ سوچ پر وکړه. که ستا په ذهن کې نه راځي نه د ګړنجو بین سره مشوره وکړه. ګورګوري ټولو ما زه ګورګوري ټولو ما زه خپل لای په خلا کوم. ژمن ځم په جیب کې واچوه، اوس مې زما خبره په غور واوره. ګرنجوبیله ته دا د رضیه مسله خو حل کړه. هو د مسلې د پرایات څو موږ په کلي کې یو ډاکو. یو ډاکو؟ یا وراور سره و. نو هغه ډاکو چې دی د یو سړي خواهش کې اغوا کړله او بیا یې ورته وویلې چې درې لکه روپۍ راواستوه، کینې موږ به خواهش کې برته در واستوو. هغه دوام له وجې زه هغه چې دی درې لکه پر ځای څلور لکه یې ولاسته. ګرنجوبینه په دا ستا دونه ستوري چې تا موږ ته وکړه په دې کې د رضیه خاله د مسلې حل کم ځای دی. آیډیا، موږ به رضیه خاله اغوا برای تاوان کړو. هغه څنګه؟ هغه دا رقم زه در شیم. آشه دا رضیه شیر ډاکو اغوا کړې ده، دا شیرم خلق ابغا کوي څه؟ هغه نه دی، هغه په خبر سوی وای چې رضیه نه ده، هغه د لکپتی سړي سره ده شزه جوړېدونکې ده. د لکپتی سړي سره رضیه اوس واده کوي؟ خو تا خپل ویلې چې ته لکپتی یې. صاحب ما وین نو یم ده. آشه ته دا راوشه، ډاکو بیا څنګه پر ما خبر دی چې زه لکپتی یم؟ خشیر ڈاکو نه دی، هغه ډیر خطرناک دی. خطرناک؟ هغه دا ډیمانډ کړی دی چې ادم خان ډول والا سوډانی صاحب موږ ته د تاوان په صورت کې موږ ته حواله کا، نو موږ به رضیه واپس تر ترانسفر کو در شفټ به کو. سوډانی صاحب ته دونه ریج دی ولی اصل کې د ویر نه ریجدم، زه د خشم ریجدم. دا ډاکو دا رضیه چیرې کېت کړې ده؟ داسې نه وي چې هلته په غلطۍ کې ورنسه. زما مطلب دا دی چې چیرې به وړې وي نو ته داسې وکړه چې وتښته. دا شیر ډاکو نه دی، دا ډېر خطرناک دی، دوی نه چې تا سره یو چم وکړي. څه چم به وکړي؟ حلال به کړي. یا تر څو چې نعمان نه راغلی زه د دې کور څخه یو قدم لام د باندې نه اخلم. او رضیه افغا سوې ده، زه به اوس دی کوم، بس پولیس ته به اطلاع ورکوم. هو هو بالکل، پولیس ته اطلاع ورکول پکار دي، زه اوس ورځم. رندارې، پولیس ته اطلاع نه دي ورکول پکار، دا زموږ کار په لومړي سره پیل. هو هو بالکل. سوډانی صاحب زما مطلب دا دی، سوډانی صاحب پولیس ته اطلاع نه ورکو، سله چې دا ستا ډېره غټه بېزتي ده. زما بېزتي ده؟ زما خو د بیا د تی ټایم لا نه دی معلوم، لکه زما د شوګر لیول په بلیدو دی. ګلاب جامن راوړه ژر کړه، تر اوسه پورې تا تا ډاکوګانو ختم نه دی رستولی. ساری موږ خو ختم نه دی لیکلی. په اصل کې سوډانی صاحب ډاکو چې دی ستا غوندې چټان پڑھ دی، جاہل دی، گوار دی، نو دا تا د خط لیکل فائدہ څه دی؟ رنداری دا خو نه تشتی او سوکو. ګړنجوبین کم آن پرابلم، سالٹ می پرابلم، مالگا سالٹ جی چینچو پکا چیچی پلکو چی پاتا اصلی ڈاکو با آرینج کو. اوہو اصلی ڈاکو چیرې دونی فارغ دی چې دل برسی.
رنداری د کلنجوبین ډیر واقفیت دی دی به دا د ثواب کار خامخا کوي او دا ډولې به اوچتیږي او سوډانی صاحب اوس به پتا هغه تماشې وکم چې ګرده دنیا واوري او سمه ده ټیک ده صحیح ده درځئ چې ځو اتیز ما خبره خو یار واغ اتیز ما په خیال د ډاکو د وژلو پروګرام دی نو ما ته خو یو شی په لاس راکړي یو تپنګچې یو خنجرې یو لکړې وي هیڅ صحیح دی نه بس ته کپر ما ته کپر ما ببلینګ ما وا بدغه دې ګړنجبین ښنې چاکو کاچو در کم کاچو یا کښنه چاکو او کښنه دې به لیزره نږدې سي کزې مت نه سمر کول ته خو له سپاک بلکې ودا ته یو شاسته جاړو ورک پم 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 ته بابلینګ وا شاویز چې موږ ولاړ نسو نو سر ډاکو به څنګه راځي راځه راځه کړه جوبینا کوم خپل رندار زما خیال دی شیر ډاکو رااله شیر ډاکو څه خبر سې شیر ډاکو بیا رااله دا غته راتلو ټایم دی ډیر د وخت پابند سړی دی د بروسې سړی دی دا وخت یعنی کی ڈاکو وقت لري تر اتلو یا الله خیر مولا سوډانی صاحب اوس ما مطلب دی سودای صاحب اسما خبر اور زه خطا ته وسم وایم چې وسم وخت ستا تلار سو تشتج کني هغه راغی دا غدر اتلو سره سم سړی ګور تر سی خدای به ټول خیر کی ایز ڈاکو ما کو نست زما نن شیر ڈاکو دی تل چسکه دغه ډایلاک را دی دا شیر ډاکو خپل ډایلاک نه وایا آج ساټا نام میرا ماں نے رکھیا نے شیر ڈاکو او جے منو ویکھدے نے اونوں سانس نہیں چڑھدے نے اوئے دس میں تنے کتنی گولیاں مارا دس دس گیارہ بارہ ایک مارا تے دو مارا دس کھلے ہاتھ کھلے ہاتھ کھلے ہاتھ تو گولی داس لیدې خیال کو څه داس لیدې آی آت خدا دا وېر آی آتا دا جنازہ اٹھے گا آی آپ دا قربان دیتا ډیر بسکټو نو اوخړل یو یو بسکټو انصاف دې راکړو اب جیو اخو ایک قربی سینما وچ بیا کندی خاری سی بیا کڈی باری سی ڈاکو خیال کوا لش لار اور کچ دی و تشتی جی تر لے ونه یی دماغ دی خراب دی او ناس کار تو ناس نه تے تا دا جنازہ اٹھے گا ناس منڈا کا تس کی ناس یومی ادم خان صاحب ته تیر مخه چې ستاسو نوم د مرحومانو په لیست کې راځي ته ما تشته چې سودای صاحب تشته ناس اتنه خد تاڈی واری اگیا رے بندا سے ملیا پر مارے ماتن یا یا دیکھو او ادے در پات دا ڈاکو ادے در پات